تېره اونۍ د افغانستان د ملي امنیت شورا د یاغیانو په وړاندې د افغان ځانګړو قواو ځانګړي عملیات له لږ تغییر سره تائید کړ چې په اړه به یې د خبرو دپاره د ولسي جرګې غړي عبدالجبار قهرمان صاحب سره خبرو ته کینو چې د کابل په ستودیو کې موږ سره مل دی. ښاغلی قهرمان، د کابل د ستودیو څخه تاسو ته ستړي مشي وایو. ستړي مشئ او هر کله راشئ. اول که د ملي امنیت د شورا په دغه تایید باندې یو څه رڼا واچوي، او دا چې څومره په ولسي جرګې کې دا بدلونونه ستاسو د تایید وړ دي؟ شکر لومړی تا ته لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. خوشاله اوسئ. د ملي شورا د دغه موضوع په هکله باندې چې د شپې د عملیاتو په متعلق باندې کوم تصامیم دی نیولي، د رښتیا هم د نظامي پلوه څخه، یعنی که څوک غواړي چې هدف ښه په اسانه په لاس راوړي، د شپې په لږ قوت باندې سړی کولی شي هغه خپل مشخص اهداف تعقیب کړي. مخکې دغه د قرضي صاحب چې هم پر دغه مسایلو باندې کومې لانجې درلودلې، همیشه پر شیوه د عملیاتو باندې د دوی سره لانجې وې. د دغه عملیاتو سره کېدای شي هیڅوک هم منفي نظر ونه لري چې دوی مشخص هدف تعقیب کړي، او د مشخص هدف ترلاسه راوړلو دپاره د خاصو قواو څخه استفاده مؤثره ده په نظامي پلوه څخه. ولې همیشه چې جر و جنجالونه راپورته شوي دي پر شیوه د عملیاتو باندې. بله، تاسو وایست چې د دغو قواو څخه استفاده مهمه ده، خو د ملي امنیت شورا ځانګړي عملیات د تروریستانو د ځپلو او پلان شوي جرمونو د مخنیوي غوره لاره بلل شوې ده. د دې عملیاتو دپاره د افغان ځانګړو قواو وړتیا تاسو څنګه ارزوئ، او د لا غښتلتیا دپاره څه باید وشي؟ نیمګړتیاوې، زما مطلب دا دی چې نیمګړتیاوې څه دي؟ په اوسني حالاتو کې، یعنی دغه اوسني مشکلات چې د نظام په مقابل کې دي، که چیرې دوی وغواړي مثال د شپې د عملیاتو څخه د ځان پناه په بهره پورته کړي، د دوی سره کافي امکانات شته. یعنی دغه قوه چې دا اوس فعلاً د دغه عملیاتو د اجرا کولو توانمندي ولري، هغه واقعاً هم د یو پرکې په چوکاټ کې، د بعضو غونډونو د لیواګانو په چوکاټ کې ډېر مؤثره قوه ده. امکانات یې هم کافي دي، د اوسني مشکلاتو تکاپو کولای شي. د هومره هلیکوپتر هم په اختیار کې لري، د شپې دوربینونه هم په اختیار کې لري. تقریبا هغه څه چې خارجي قواو په اختیار کې درلودل، که پکس معدل د هغه نه وي، ولې د هغه په تقریبا په نیمایي کچه باندې د دوی سره امکانات موجود دي. افغانان خو تاسو ته معلوم دي ښایسته جانې، د نیمایي امکاناتو څخه بیا د پوره امکاناتو کار اخلي. بالکل بالکل. نن د افغانستان جمهور رئیس غني د پاکستان د استخباراتو د ادارې رئیس رضوان اختر سره وکتل. تاسو دا وروستۍ لیدنې کتنې چې اوس شمېر هم زیات شوی دی، په دواړو هیوادونو کې د امنیت د ټینګښت لپاره قهرمان صاحب څومره مهمې بولئ؟ وروستۍ حالاتو ته په کتو سره ویل کېږي چې یو شمېر خلک ورباندې دومره ډاډ نه ښیي. که اخلاص ترمنځ موجود وي، ناستې په ګټه باندې دي، کېدای شي په اصطلاح باندې د دواړو ملکونو کې د امن او د سوکالۍ دپاره مؤثرې تمام شي. خو بدبختانه په تعصب ویلی سم چې پاکستان تر اوس لحظې پورې هم دغه خپل په ذهنیت کې دومره تغییر نه دی راوستی. دغه پرون هم د دوی د رستم شاه مومند خبرې د ازادي راډیو سره ما تعقیبولې، اورېدلې مې خپله، دا د ده په خبرو کې په اصطلاح باندې دا واضح برېښېدله چې دوی سالم نیت نه لري. نو که سالم نیت دوی درلودی، د ټولو په ذهنیتو کې باید تغییر راغلی وای. دا اوس دغه بعض ولایتونو ته خارجي خلک راغلي دي یا راستولي دي، مطلق سړی دا ویلی شي چې دا دوی رالېږلي دي او شاته دوی ولاړ دي. نو صداقت نشته. که صداقت وي طبعا خبرې مؤثرې دي، ګټورې دي. په همدې ټکي بیا هم ستاسو نظر غواړم. د ګاونډیو د لاسوهنې مسلې ته افغانانو په وار وار د څو کلونو راهیسې اشاره کړې ده. نن لوی درستیز شیر محمد کرمي صاحب هم په مشرقي ولایتونو کې د بد امنیو خبرداری ورکړی، وایي چې بد امني به زیاته شي. ستاسو ارزونه او غبرګون او دا چې د مخنیوي دپاره یې صاحب څه باید وشي؟ بلکل زه په دې باندې خپله تشویش لرم. دا چې د ناټو سرمنشي دا اظهارات لرل څو موده مخکې چې په افغانستان کې به شخړې وي، دا چې د امریکې جګپوړي چارواکي دلته راغلي د جان میکن دا نظریات لرل، دا چې اوباما یو کار خپلو عسکرو ته نور د عملیاتو اجازه ورکړل، دا چې د پاکستان جنرال او زموږ کریمي و د حساب کماندان په پاکستان کې سره کښېناستل، دوی سره پر دې فیصله وکړه چې د خط دواړو خواو ته به عملیات ته دوام ورکوو، او دا چې دا خارجي خلک
وینم چې منظم سپورتیږي او راستول کیږي هلمند مربوطاتو ته، د زابل مربوطاتو ته، د کونړونو مربوطاتو ته. دا ټول پر دې باندې دلالت کوي چې موږ په مخ کې یو جګړه لرو، او د دغې جګړې د مهار کولو دپاره فقط زموږ د ښه مدیریت په لرلو سره ممکنه ده چې تر ډېره حده پورې موږ وتوانیږو. او د دې کار دپاره جدوجهد روان دی د افغانستان د حکومت په سطح، رهبرۍ په سطح باندې. زه احساسوم چې پر دې باندې جدید تلاش روان دی چې د مدیریت په اصلاح کې دوی باید اوچت ګامونه واخلي. که چیرې موږ وتوانېدلو، ښایسته جانې، دلته مې مدیریت د استعداد له مخې ایجاد کړي، خصوصا په امنیتي نهادونو کې. زما باور بالکل په دې دی چې موږ خورا ښه کمیت 4000 امنیتي قوه لرو. بالکل د دغه موجوده مشکلات چې فعلا په افغانستان کې موږ ورسره مخامخ یو، د دې د مهار کولو دپاره کافي قوت. ډېره زیاته مننه کوو تاسو نه، د ولسي جرګې غړی عبدالجبار قهرمان صاحب، مهرباني مو وکړه، سرلوړي اوسئ.